مان دي هغه راغلي دي د شو ته زه به هغوی ته هرکلی وایم. په دې کې ما سره خو یو خبره به دا کوم چې پروگرام میں کوشش کروں گا, میری اردو اتنی اچھی تو نہیں ہے لیکن میں کوشش کروں گا, میں صفیہ سے آج ان کے ساتھ بات کروں گا تو شاید میری اردو ذرا بہتر بھی ہو جائے. صفیہ, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو. دین علاوه ما سره بل ملګری موسی خان د سواد. موسی خان ستړی مه شئ, څنګه ہے؟ شکر دے اللہ جی تاسو خیر. سب یہ تم نے ناشتہ کیا کہ نہیں کیا؟ جی کیا. تو آپ آواز ذرا تو ٹھیک ہے. اچھا موسی خان تا خو ما د ښکاری کی چې ما په خیال درې پیاله والی دی. ښه ټیک نا ټاک. ما ناشتہ نه نه کړی. کړی ناشتہ به تاسو باندې کوو, پروډوسر صاحب ته وایو ان شاء الله. ضرور. نو دا ملګری به ما سره وي او د دوی تعلق چا سره دی, دوی څه کوي او دوی په زلزلو کې څه خدمات کړي دي, د دې ماشومې سربم خبرې ته کوو. د دې تعلق د مانسیرې کې یو کلی دی چې هغې ته دربند وایي, دا د اوږې سرخوا کې یو کلی دی. میں نے یہ بتایا کہ آپ کا تعلق دربند گاؤں سے ہیں جو اگئی سے آگے ہے مانسیرہ میں. تو ہم صفیہ سے بھی بات کریں گے اور اس کے علاوہ موسی خان سر ہم خبریں تیری کو نو زما بدا سوئچنگ روانی پختو اردو او مکس او کو سوک فرنچ کې خبره کوي نو څه خبره نشته, تاسو فرنچ کې کال کولی شئ او موږ سره خبره تیری کولی شئ. ها موسی خان راته وایي چې دا تاسو چې کوم فاونډیشن دی او دا تاسو د سره پټه مچولې دي دا څه شي دی او بل دا راته وایي دا حبیب فاونډیشن تاسو. جی جی حبیب فاونډیشن. ها ها د بدی نمک چې پدی خبره کو زو په زلزلہ باندې راشم. صحیح ده. زلزلې پروسته کم ځای وي استا خو ته ماشوم ملک دا خو مای خو کافی ټیم وشو تو. بالکل بالکل بالکل. زلزلہ 8 اکتوبر 2005 کې شوی و. مونږ زه چې وم زه د دې حبیب فاونډیشن 2002 نه یو سټوډنټ یم. مونږ د دې هاسټل کې یو حبیب فاونډیشن خپل جو ارګنایزیشن نه دی زونږ په دې کې هاسټل کې زه ودوم سهار وخت او هغه ټیم مونږ روزي چرته خو دی. صحیح ده. صحیح ده جی. بس نو زونږ کاری صاحب منډه واله جی رالی جی زلزله وشوه جی راوځئ بهر. ټول مونږ بهر هاسټل نه ودرېدو او کړکۍ هم سمې رپېدې او مونږ هم رپېدو سم چې دا خو ډېره غټه سانحه کېږي څه. نو بیا چې حبیب فاونډیشن داسې علاقو ته شفټ شو, زموږ سټاف تقریبا کم شو هاسټل نه, هغو شفټ شو چې امداد دپاره وځئ او زموږ چې سینیر هلکان وو هغو هم بس ټراوزرې واچولې ووته. دا ټولو نه مخکې خو دې علاقې ته راورسېده دا مارګله ټاور دپاره. دلته هم ډېر د کوشش وکړو چې کم خلک چې د ملبې لاندې یا کم خلک د چا چې رشتہ داران یا هغوی د هغو مدد دې وکړي او خوراک دپاره سامان او دغه شیزونه. صفیہ بھی ہمارے پاس ہے. صفیہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے بلانگ کرتی ہیں اور آج آپ اس پروگرام میں جو ہمارے ساتھ موجود ہے اس کی وجہ کیا ہے, مطلب آپ کیا ویورز کو بتائیں گے؟ السلام علیکم, میرا نام صفیہ ہے, میں منسیرہ سائڈ دربند سے بلانگ کرتی ہوں. 2005 میں جب زلزلہ آیا تھا تو ہم بہت چھوٹے تھے, میں تو تقریباً 2 سال کی تھی اور اتنا مجھے یاد نہیں ہے, لیکن جو سنی سنائی باتیں وہ یہ ہیں کہ بہت زیادہ نقصان ہو گیا تھا اور اس زلزلے میں میری زندگی کی سب سے قیمتی چیز میرے ابو کی ڈیتھ ہو گئی تھی. اور اس کے بعد پھر حبیب فاؤنڈیشن نے ہمیں سہارا دیا اور ہمیں ادھر لے کے آیا اور ہمیں اتنا پڑھایا لکھایا اور یہاں تک پہنچایا. میں حبیب فاؤنڈیشن کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں اس لیے. اور جی اچھا صفیہ, یہ بالکل ٹھیک ہے. یہ جو اس کو ہم پشتوں میں خیر خیگڑا کہتے ہیں, یہ جو اچھے کام ہیں اور ماشاءاللہ پاکستانی تو اس کام میں بڑے آگے ہیں. بہت زیادہ مطلب یہ ہے کہ اس ریجن میں جب بھی کہیں پرابلم ہوتی ہیں, سیلاب ہو زلزلہ ہو جو بھی ہو, یہ ایک قوم ہے جس کی مثال دنیا کے تاریخ میں یہ تکلیف میں بالکل پاکستانی ہے. اللہ کرے یہ خوشیوں میں بھی پاکستانی رہے. تو ابھی آپ اس وقت 2 سال کی تھی. جی. اچھا, بعد میں آپ کو کب پتہ چلا کہ جب آپ کو لوگ سٹوریاں سناتے رہے ہیں کہ اس طرح ایک زلزلہ آیا ہوا تھا آپ, اچھا اس ایریا میں دربند میں اور بھی مطلب اس قسم کے واقعات ہوئے یا اس طرح؟ جی, اور لوگوں کے بھی بہت زیادہ گر گرے تھے. کسی کی امی کی ڈیتھ ہو گئی تھی, کسی کے بہن بھائی, کسی کے ابو کی, سب کا نقصان ہوا تھا. صحیح. اچھا یہ جو ہے اس سے پارٹ آف لائف, ٹھیک ہے, اور ظاہری بات ہے کہ زندگی جو ہے پھر بھی کنٹینیو رہے گی. ایک ہمارا ایمان ہے کہ ہم سب نے ایک دن اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کے جانا ہے, لیکن ظاہری بات ہے
آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ اپنے گاؤں جاتے ہیں اور آپ اپنے دوستوں سے اس زلزلے کے حوالے سے سنتے ہیں اور آپ کو جب وہ ساری چیزیں وہ بتاتے ہیں تو آپ کیا فیل کرتے ہیں؟ اور جب ابھی آپ ایک والنٹیئر آرگنائزیشن کے ساتھ آپ کام بھی کرتے ہیں، مطلب ویب فاؤنڈیشن کے ساتھ، تو آپ کا جذبہ کیا ہے اور آپ ہمارے ساتھ اس کے حوالے سے اور کیا کہیں گے؟ جب میں مطلب گاؤں جاتی ہوں گھر تو سب دوستیں یہ بتاتی ہیں، ایک دکھ بھی ہوتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ ایک چیز لیتا ہے تو اس کے بدلے میں 1000 چیزیں دیتا ہے. اور پھر ہمیں اتنا کچھ سنبھالا، حبیب فاؤنڈیشن نے ہمیں پڑھائے، یہاں تک لائے. اس پہ میں فخر بھی کرتی ہوں کہ میں اس قابل تو نہیں تھی لیکن مجھے حبیب فاؤنڈیشن نے یہاں تک پڑھا لیا. اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر ایک اللہ تعالیٰ کچھ چیز لیتے ہیں اور ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ضرور ہوتی ہے. اور صحیح جی. قدر القدم کو تاسو ته پته دا قسم خبرې کول اس قسم کے سوال کرنا بھی مطلب اب مشکل ہو جاتا ہے. میں کبھی اردو میں کبھی پشتو میں تو سوال کرنا مشکل اس لیے ہو جاتا ہے کہ ظاہری بات ہے ایک سانحہ ہوا ہے اور اس سانحہ کے نتیجے میں یہ بچی آج ہمارے ساتھ شو میں شریک ہے. مونږ به راځو خپل ټاپک ته او موسی خانه دا راته ووایه چې په دغې وخت باندې لکه تا چې څنګه ووایي چې مونږ د هاسټل نه ډېر ملګري ووتو او مونږ دا لاړو کارم شروع کړ. تاسو ټیم ورک یې وته او ستاسو چې کوم د هاسټل نه ملګري وو سره مرګله ټاور کې چې کوم دغه وخت کې دا ملبه پرته وه. بالکل نور تاسو څه کړو؟ مونږ سره به کتونکو سره به څه خبرې شیر کوئ؟ مونږ خو په سپیسیفک په دې ځای کې یو، زموږ د ادارې ډېر خلک مختلف سپاټس باندې وو، لکه بالاکوټ کې وو، مظفرآباد کې وو، مانسهرې کې وو، مختلف سپاټس باندې وو. ټولو خپل خپل کار کوو، په یو رابطې کې وو. په دې کې ډېر ماشومان زما په شان یتیمانان د دې په شان هغه د ادارې سره راله، کوم چې مونږ ته لګېده چې یار دا کس چې دی دا د دې مستحق دی ادارې ته چې لګېده، نو هغو خپل په انډر کې واغسته. نه نه خو ټیک ده، خو تاسو کول څه تاسو تپوس کومه تاسو په دغه ورځ تاسو څه وکړل؟ ادارې خبرې وروسته کوو، خو زه وایم چې یاره تاسو په دغه ورځ تاسو څه رول و؟ زموږ فوډ سپلای وه په دې ورځ، یو فوډ چین وه. نو په دې کې چې څومره ډوډۍ موډۍ دغه دا صرف اسلام آباد پورې و که نه بالاکوټ او دا ټول ځایونه زموږ کور شوي وو. فوډ ډسټریبیوشن و، بیا دا کمبلې وې، دا سامان د ہوم یو پیکیج نه هغې کې کپړې مپړې شوې، تیار کورونه پکې وو، تیار کورونه پکې وو، ټینټونه پکې وو. نو دغه شیزونه د دې سپلای وه. دا ډېر امپورټنټ شیز و، ولې چې کورونه چې نشته نو لازمي خبره ده یو چت خو پکار دی. صحیح صحیح صحیح. نو د ادارې بیا ټینټونه او دغه شیزونه بیا خلکو له ورکړه. صحیح. زه دا وایم چې نو ډاوټ ستاسو اداره به ډېر ښه کار کوي او واقعي کوي به، خو زما سوال دا دی، زه دا پوښتنه کول غواړم چې ستا په شان نور ماشومان هم، دا ضروري خبره نه ده چې مونږ دا وایو چې نه یوازې یتیمانانو کار نه دی، بلکې نور خلکو خو زیات کار دی. څه خبره کوم پکار دی چې هغې کوم چې هغې مستحق دي چې بهر ځای کارونه وکړي. اچھا صفیہ، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کیسے یہاں پہ جب دن اور رات آپ کے کیسے گزر رہے یہاں پہ؟ اس کے بعد آپ کے پاس آپ کے گاؤں کے اور کچھ لوگ ہیں یا صرف آپ اس گاؤں سے اکیلی ہے؟ میں ہوں اور میری بہن ہے. آپ کی بہن ہے، اس کی عمر کتنی ہے؟ وہ 19-20 سال کی. اچھا، آپ دونوں بہنیں ادھر آئی ہیں؟ جی ٹھیک ہے. تو ابھی آپ کیا پڑھائی کر رہے ہیں یہاں پہ؟ ابھی میں اسکریا کالج سے 2nd ایئر میں ہوں اور FA کر رہی ہوں. FA کر رہے ہیں جی. تو مستقبل میں آپ کیا کریں گے؟ مستقبل میں انشاءاللہ میں وکیل بننا چاہوں گی. وکیل؟ پھر یہ سارے مقدمے جتنے بھی غریبوں کے آپ نے پھر فری میں لڑنے ہیں؟ جی. صحیح. موسی خان دا خو به وکیل شي، ته به څه کوې وروره؟ دا راته ووایه. زه انشاءالله فلم انډسټري کې ځم. زه د BS کوم ریفا انټرنیشنل یونیورسټي د پاکستان فلم انډسټري به انشاءالله لږه سمه کړو. زه د نه ته به ایز ډایرکټر څه کوې؟ هیرو ایز ا ډایرکټر زما زه فالو کوم ماجد مجیدي صاحب، تاسو به نوم اورېدلی ډایرکټر صاحب. ډېر زه خو صرف زموږ دا پروډوسر چې دی دا زما پروډوسر دی دا عاکف، زه صرف دی فالو کوم. لکه چلډرن آف ایډمز، چلډرن آف هیونز
نه زما مقصد دا نه جی مونږ هغې خبر نه ستا خبره کوم چې ته به څه کوې فلم انډسټري کې به فلم ډایرکټر انڈسٹری راځي ایز اے ډایرکټر پروډوسر هم کېدای شي که پیسې راله لګه شان پروډوسر به هم شو. ته به په کوم موضوعاتو باندې فلمونه جوړوې؟ دغه بیسک ایشوز دي زموږ په سوسایټي کې دي کم چې پټ دي په هغې خبره نه کېږي. مثلا مونږ لکه یو ماشوم دی هغه چې غټ شي که نه نو هغه خپلې مسلې کور والا ته نه وایي، هغه بیا خپل ملګرو سره خبرې شیر کوي. زموږ والدین چې دي هغه بیا دومره فورس کوي چې هغه ماشوم چې دی هغه بیا بهر کسان ګوري چې خپل مصیبت یا پریشانیانې چې هغه بهر خلکو سره شیر کړي. او د دې نقصان دا دی چې بیا بهر نه مشورې هم غلطې ملاویږي. چې کور والا سره خبرې بنده وکړي، کور والا بیا مشورې هم صحیح راکړي. یو سپیس پکار دی د ماشوم دپاره، یو سپیس چې والدین ورکړي هغه له چې هغه خبره تاسو سره که غلطه خبره می تاسو ول سپیس ورکړئ چې هغه تاسو بس موسی خان خبره د ډیره بل خبره لخته بوتله او دونه کم دغه شول. زه ستا په ټاپک پېښ شوم، ماشاءالله ډېر ښه فیلډ دی، الله دې کامیاب کا. اوس په مې دا وی چې خبره ډېره وګرځېده دا واقعي اسانه خبره نه ده. او دا کار چې دی دا د یو زه وایم څوک چې کریټیویټي کوي، کریټیو سړی وي د هغه کار دی. او ته ټیلنټډ ماشوم یې، خامخا دا کار ضروری کہ. اچھا صفیہ، جب آپ کے دوست آپ کو ملتے ہیں، آپ کے کلیگ، تو آپ لوگ موسٹلی جو ہے کیا نام ہے، اگر مانسیرا یا اس جو آج کا دن ہے اس کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو آپ کا جو ڈسکشن کا یا آپ کا موضوع کیا ہوتا ہے یوزولی؟ آپ لوگ کیا مطلب آپ کے جو دوست ہیں کیا ڈسکس کرتے ہیں؟ یہ جو گھر گر گئے تھے اور ڈیتھ ہو گئی تھی اسی بارے میں، اور اس دن کو تو یاد کرتے ہوئے بندے کو ڈر لگتا ہے، اتنا خوفناک تھا. اور سب پورے پاکستان میں تقریباً زیادہ تر بچے جو تھے یتیم ہو گئے تھے، مطلب خود بھی کسی کے بہن بھائی سب کا سب سے اچھے لوگ جدا ہو گئے تھے. اور صحیح نو کتونکو تاسو یو خبره دلته ګورئ چې په دې پروګرام کې لکه څنګه چې دې خبر وکړه چې اس دن کو یاد کر کے بھی ڈر لگتا ہے. یقیناً سڑے پر جس میں ڈر اور خوف ہو ظاہری بات ہے، جس میں پریشانی ہو، جس میں اتنے بھیانک قسم کے چیزیں ہوں تو ظاہری بات ہے بندہ پریشان تو ہوتا ہے. اس پروگرام کو کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کو یاد دلائیں کہ اس زلزلے میں کچھ لوگ جو یتیم ہو گئے تھے آج ماشاءاللہ جوان ہے، بڑے ہو گئے ہیں. آپ کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ زلزلہ گزرا ہے، دنیا میں قیامت گزر چکی تھی. ہاں جی، آپ کو بعد میں بس تمام چیزوں کے بارے میں پتہ چل. سبھی ہمارے پاس پروگرام ظاہری بات ہے وقت محدود ہوتا ہے اور آپ بات کر نہیں رہے، نہ آپ چائے پی رہے ہیں، ٹھیک ہے. بالکل آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں اپنے ایکسپیرینس کو حبیب کے حوالے سے، یا جب آپ گاؤں جاتے ہیں اپنے رشتہ داروں سے آپ سنتے ہیں، یا اس گاؤں میں اور جو گھر متاثر ہوئے ہیں وہاں پہ جو گھر وہاں پہ گر گئے تھے، یا جو لوگ وہاں پہ جن کے ساتھ یہ سانحات ہوئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بات کریں، ویور کے ساتھ اپنی تجربات شیئر کریں. میں جب زلزلہ آیا تھا تو وہاں پہ ہم تھے، چھوٹے سے تھے بہت زیادہ، اور پھر اس طرح ہمارا گھر سب کچھ گر گیا تھا، سب کچھ ختم ہو گیا تھا. پھر مطلب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں آپ نے ہیلپ کی، اس طرح حبیب کی ایک آرگنائزیشن آئی، اس نے ہمیں مطلب سنبھالا، ہمیں کپڑے دیے، کھانے کے لیے راشن دیا، اور پھر ہمارا اس طرح سارا سب کچھ انہوں نے سنبھالا اور ہمیں اپنے بچوں کی طرح پالا. پھر اس کے بعد ہم وہاں سے آ گئے، پھر ہمیں یہاں اسلام آباد پنڈی میں شفٹ کیا. پھر یہاں بڑے پڑھے لکھے اور اتنے بڑے ہو گئے ہیں، اور بس کبھی کبھی گھر جاتے ہیں مطلب جب چھٹیاں ہوں، اور پھر یہیں پڑھتے ہیں ڈیلی، اور ہمیں سارا سب کچھ اویلیبل ہوتا ہے، کسی چیز کی بھی کمی نہیں محسوس ہوتی، سب کچھ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں، اور ہمیں ایسے رکھتے ہیں جیسے ہم ان کے اپنے بچے ہیں. اور ہمیں کبھی فیل ہی نہیں ہوتا کہ ہم اپنے گھر میں نہیں ہیں، ہم کسی اور کے گھر میں. ظاہری بات ہے. میں آپ کے جذبے کو سلام کرتا ہوں اور آپ کی سوچوں کو بھی سلام کرتا ہوں. ماشاءاللہ میں بڑا امپریس ہوں. آپ نے تو ویسے بھی وکیل بننا ہے، تو وکالت کے علاوہ آپ یہ جو ویلفیئر کے کام ہوتے ہیں، جس طرح آپ کا آرگنائزیشن ہے، یا جو ہمارا ایک آرگنائزیشن ہے ساوی کے نام سے. جی جی موسیٰ خان، تمہارے لیے وی ڈو ہیو این آرگنائزیشن جس کا نام ہے ساوی، جو کہ یہی کام کرتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس قسم کے کام کرتے ہیں. نوزد آوے مچھے
دا قسم کارونه چې څوک هم کوي موږ ډېر اپریشیٹ کوو. بالکل. تو کیا آپ بنیں گے ایسے آرگنائزیشن کا حصہ تاکہ مستقبل میں اگر اللہ نہ کرے کہ ایسے سانحات ہوں لیکن پھر بھی اگر لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے لیے یا جس طرح اسٹریٹ چلڈرن کے اوپر کام ہو رہا ہے ایجوکیشن پہ ہو رہا ہے ہیلتھ کے لیے ہو رہا ہے ٹھیک ہے یتیم جس طرح آرپنیج ہے تو ان کے لیے آپ کام بھی کریں گے یا صرف وکیل بنیں گے؟ انشاءاللہ میں ضرور بنوں گی, میں ان کے لیے کام بھی کروں گی اور میں وکیل بھی بنوں گی. جس طرح ہماری مدد کی تو میں چاہتی ہوں میں بھی ان بچوں کی مدد کروں جو یتیم ہیں, اور ان کے لیے زیادہ سے زیادہ میں تو یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی عمران خان سے کہ ان کے لیے زیادہ سے زیادہ پاکستان میں اس طرح تعلیمی ادارے بنائے جائیں جو یتیم بچے ہیں جو خود نہیں پڑھ سکتے, اسکول میں فیسز نہیں دے سکتے. صحیح. ها موسی خان ته ته خو روانه فلم انډستری ته جی جی خدا خره چې پروډوسر جوړېږي د دې وجه خو زما ته سره نه لګي زما د پروډوسر چې دی نو ما دا وی چې ته ستاسو په سر داسې کومه ډاکومنټري یا فلم به جوړې چې هغه ستا په کار یا په ستا پیداري یا کوم چې ډونیشن څوک ورکوي هغه ارګنایزیشن یا مطلب څوک چې په ډیزاستر مینجمنټ باندې کار کوي څوک چې مثال په تور په ریکنسټرکشن ریهابیلیټیشن باندې کار کوي هیلث سیکټر شو ایجوکیشن شو د سیم کوم چې موږ ساوي سره کوو آیا ته په دې سره ډاکومنټري کې به داسې کارونه کنه استاد سم شي دا ویلفیر کاروم ډیر مست دی زموږ پاکستان کې داسې ادارې موجود دي کوم چې دغه ډیر ښه کارونه کوي خو په سکرین باندې نشته هغه زما دا خواهش دی چې زه دا ټول ادارې یو ډاکومنټري کې یو ځای کړم او یو په سکرین باندې راولم دا ډیره غټه سانحه شوې وه د دې موږ سره څه داسې ډاکومنټري نشته چې پوره پاکستان یو ایمیج موږ ته شو شي د هغې کوشش به کوم انشاءالله چې دا ډاکومنټري جوړه کړم که کوشش نور وکړم نو شارټ فلم هم جوړېدی شي لږ ایموشنل ټچ دا ډیره ښه خبره ده زموږ د پاکستان عوام چې کله مصیبت یا سانحه راشي موږ یو شو په موږ ذات مات نه نور زموږ ډېر ښه عوام دی او ډېر ښه خلک دي د پاکستان چې داسې کارونه کې د ټولو نه مخکې راوځي خپلې فایدې دپاره څوک نه ګوري چې زما په دې کې څه فایده شته او که نشته په مصیبتونو کې په مصیبتونو کې بدمرغه موږ چرم بیا بغیر مصیبته نه یو ځای کېږو داسې خو زموږ پوزیشن جماعتونه یو ځای کېږي د خپلو پیدو دپاره دا خبر کله یو کانفرنس کې ټولې پارټۍ به یو ځای شي بالکل حالانکه شپېتو کارونه پاکستان د یو کارونه پاکستان چې کوم دی جوړ دی څه خبره کوم مور دی او هغې کله پوزیشن کې کله حکومت کې څه ریزلټ یې نشته نو خیر برحال خدای دې وکړي چې موږ په خوشحالو کې یو ځای شو. آمین. ښه تاسو خو به دا ډاکومنټري جوړوئ یقینا په دې به کار کوئ داسې ادارې یا داسې کوم چې انټرنیشنل فورمز دي تاسو سره هغې تاسو د ارګنایزیشن په حواله چې ته په دې باره کې خبرې اترې یا ولې ته وایې چې ستا ارګنایزیشن چې کوم دی هغه ډېر ښه کار کوي ته په دې خپل کمنټ څنګه کوې؟ دا ډیره اوږده زما یو سټوري ده زه دې خو خپله سټوري واوروله زما چې کومه ده هغه لږه خیر وایي تا سره ټایم شته نا خیر ما سره صحیح ہے اس نے جو باتیں بتائی اس نے اپنی اسٹوری سنائی ہے مجھے بھی ٹائم دے کہ میں اپنی اسٹوری بتاؤں دے دوں ٹائم کہ نہیں دے دوں دے ٹھیک ہے زا زما د والد صاحب دا اداره مخکې زه تاسو ته ویم چې دا د یتیمانانو لپاره ده په جیل کې چې کوم کسان دي د هغو دپاره خوراک یا د چا کیس 1500 روپۍ یا 1000 روپۍ کیس کې هغو جیل کې د هغو دپاره ده او د بیواو دپاره ده پښتو کې زما لږه کمزوره ده خیر ټول اوس موږ مکس لینګویج څه خبره نشته صحیح ده اوس اردو کې ویلی شي 2002 کې زما د والد صاحب ډیت شوی او په 2001 کې موږ د سوات نه پنډۍ ته شفټ شو. اچھا تھینک یو سر. دارا تو وہ بچے تک چونکہ پروگرام کا ٹائم بھی چونکہ کم ہے میں آخر میں آپ کا میسج لینا چاہوں گا. صفیہ آپ کا میسج کیا ہے آج کے دن کے حوالے سے آپ کے آرگنائزیشن کی جانب سے اگر کوئی میسج ہے آپ کی جانب سے ہیں اپنے ویورز کے لیے تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. میں تو سب سے پہلے آپ کا شکریہ کروں گی کہ آپ نے مجھے ہیبر ٹیلی ویژن میں بلایا اور پھر اس کے بعد میں یہ میسیج دینا چاہوں گی کہ اگر زندگی میں کوئی مشکل پریشانی آ بھی جاتی ہے تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے اس سے ڈٹ کے مقابلہ کرنا چاہیے. اور یہ بھی سب کو بتانا چاہوں گی جو مطلب یتیم ہوئے اس میں 2005 کے زلزلے میں مطلب جن کا کوئی سہارا نہیں تھا بے سہارا ہو گئے تھے وہ آج تک مطلب اتنا پڑھ چکے ہیں اور سب کچھ کر چکے ہیں اور مطلب ایسا فیل ہی نہیں ہوتا کہ وہ کچھ ہوا تھا ہمارے ساتھ سانحہ اور ایسا ہوا تھا ہمارے والد ہم سے چھین گئے تھے. اور
میں تو حبیب فاؤنڈیشن کا بہت بہت شکریہ کروں گی سب سے پہلے. انہوں نے مجھے اتنا پڑھایا لکھایا. اگر میں گھر میں بھی ہوتی تو شاید میں اتنا پڑھ نہ پاتی. اور دوسرا یہ کہ میں یہ میسیج دینا چاہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ تعلیمی ادارے بنائے جائیں پاکستان میں تاکہ یتیم بچے اور جو بے سہارا ہیں جن کا کوئی سہارا نہیں ہے وہ اس میں پڑھ لکھ سکے اور اپنا فیوچر بنا سکے. میں ویری گڈ میسیج. اور اللہ کرے انشاءاللہ آپ کا جو میں جذبہ دیکھتا ہوں تو مجھے بڑا مطلب اچھا لگتا ہے. آپ بہت بہادر ہو نو ڈاؤٹ کہ ایک سانحہ ہوا تھا اور آپ نے ایک آرگنائزیشن نے آپ کا جو ہے کیا نام ہے رسپانسبلٹی لی تھی, لیکن آپ بہت بہادر ہو مجھے پتہ ہے. اور انشاءاللہ آپ ضرور وکیل بنیں گے اور ہم یہاں پہ غریب لوگوں کے اور یتیموں کے پھر مقدمے یہاں پہ لڑیں گے. اللہ کرے کہ یہاں پہ عدالتی نظام بھی ٹھیک ہو. ہاں موسیٰ خانه څنګه چل دی داسې کار دی چې وخت راغی د میسیج ځکه چې ته خو به بیا خامخا تا نه خو زه ډېر امپرس یم ځکه چې ته خو د میډیا سړی او څه میسیج به ورکول غواړې؟ زه میسیج دغه ورکول غواړم چې 2005 کې څنګه مونږ یو ځای شوي وو په هغوم کې څه ګروپس نه وو نه څوک شیعه سني دغه نه وو څه پارټیز نه وو زموږ څنګه چې مونږ هغه وخت کې یو ځای شوي وو مونږ ته پکار ده چې مونږ دې وخت کې عام روټین کې مونږ یو ځای ولاړ یو. زموږ ګورنمنټ ته پکار ده زموږ عوام ته پکار ده چې مونږ داسې په ګروپس کې چې مونږ لاړو نو مونږ هغه تاسو به واقع اورېدلې هغه د لرګي هغه چې هغه یو لرګي نو هغه مات شي که هغه یونیټي سټرینث نو که مونږ یو ځای ودرېدو نو پوره دنیا دې یو سیټ ته شي خو مونږ بیا څوک نه شي هغه کولی. نو زما دا میسیج دی چې یونیټي سټرینث او بس دغه میسیج دی نه. جی ډیره مننه. تھینک یو ویری مچ صفیه آپ آئے ہیں. تھینک یو ویری مچ. جی دا موږ سره ملګري دا حبیب فاؤنډیشن دا اړه څوک چې په اسلام آباد کې دي او مونږ په دې کې یو خبره به وکړو چې لکه د ترکی ګورنمنټ چې دی څنګه چې په پاکستان کې د خیر ښېګړې کارونه کیږي او پاکستان کې خلک ډېر زیات هیلپ کوي که هغه ارفنیج دغه دي که هغه د یتیمانانو دپاره کار دی که هغه فرض کا ہاسپٹل باندې هیلپ باندې دی که هغه په ایجوکیشن باندې لکه وختي دی کې ډاکټر عامر کالم وکړه هغه هم خبرې کولې بیا کرنل صاحب هم خبره وکړه انیس صاحب په دې کې که زه دا وایم چې پاکستان نه پس بیا ترکي چې کوم دی د سیکنډ کنټري څوک چې دی د هغه ډېر زیات کنټریبیوشن دی د ترکی چې کوم دی ماشاءالله ماشاءالله ون اف د بیسټ کنټري چې هغه راځي او دلته چې کوم دی هغې کنټریبیوشن کوي او څنګه چې د حبیب فاؤنډیشن خبره وکړه نو زه دا ډېر اپریشیټ کوم او تاسو یقینا مخکې راشئ او د دا قسم ادارو چې کوم دی د هغې دغه وکړئ اپریسیشن وکړئ د هغې حوصله افزایي وکړئ چې هغې مخکې نور کارونه وکړي اگر چې څنګه چې وختي د هغې دی یا کالرز هم خبرې وکړئ په داسې پروګرامونو باندې به سړی څه خبرې وکړي ظاهره خبره ده ټول سخت او تکلیف دی خبرې دي خو بیا هم نن ګوره ماشاءالله پاکستان چې کوم دی یو صحتمند قوم دی صحتمنده معاشره ده اینډ دیټ از د ریزن چې نن دا دی موږ سره هغه یتیمانان کم چې په هغه زلزله کې د مور پلاره پاتې شو نن هغه ماشاءالله ځوانان دي او هغې دومره تکړه دي د هغې حوصلې بلندې دي